دا غټ دشمنان نبی عباس رضی الله عنه د خلینا دا خبره وختله چې دسي زما خور خوب کتلې ده واقعي ټوله ولید ته بیان کړه خو ولید ته هم ویل چې ګوره دا خوب بچا ته وې نه د مکی ولو باندې څه قصه روانه ده خو دا خوب بچا ته وې نه یره د کچرته کې درې ورځې کې دا خبر رښتیا نشي او بیا او جاهلان وګڼه څه نقصان لا ورسي ولید هو ورسه وعده وکړ ټیک ته بچاته نه یم دا غزان د خېټه پټ نه ریو دا خپل پلار ته وی او ته بته وی یما ته عباس رضی الله تعالی عنہ سے خوب بیان کړل هغه خور د سے خوب لیدلې دا او بچ کومه لاړه ابو جهل ته وی خبره قراش په مکه کې عباس رضی الله عنه ورځه طواف د بیت الله شریف نکاو ابو جهل د څه په سایت کې ناس او غړغړ سردارانو راغونډې ده بدل تنن وجرګي کولی اسلام په خلاف باندې په مکه کې او دنه په بیت الله کې سایت ته بناس او د څه پتا و چې ورځ به داسې مردار یې ابو جهل ورته وویل چې کله د طواف ختم کو عباس رضی الله عنه فرمایي بیا زما خپل راشه تاسو مې خبره ده او د ډیر نرم دل او ډیر فصاحت زبان او عباس رضی الله عنه غل چې بس خپل طواف ختم کو راغه د ابو جهل خواته کېناستوي څه دي ابو جهل وته فرمای وته وای و اې د عبد المطلب زامنو تاسو کې بس نه چې سړو د پکې د نبوت داوی وکړي چې مونږه پیغمبران یو هغه پوره وکنه وسته پکې خزوم د نبوت داوی شروع کړی خزم د نبوت داوی کوي چې مونږه پیغمبران یو او تو څه چل شوی دی قصه صدا دغه پته ولګی چې هغه خوب لیک شوی دی کنه خدای ننګارک ابو جهل ته و چې داسې تا خور خوب لیدلې دی دا قصې کوي اے بنو عبد المطلب کدا خوب رښتیا شو په دې ورځو کې دا خبره وشو هغه چې څه لیدلې خو ټیک دی او ورکه دا خوب په دې ورځو کې دنه رښتیا نشو په درېم ورځ به موږ یو خط لیکو پاغه باندې چې کم نه موږ دا ټول مشران د خطونه کوو او دا به کې لیکو چې بنو عبد المطلب نبی صلی الله علیه وسلم د نکاح د دو بچو ټول دروغجن دي نعوذ بالله او په عربو کې د دونه غټ دروغجن نشته دی داسې کور نشته په عربو کې چې پای کې دروغجني بلکې دا د بنو عبد المطلب بلاونه سخت دروغجني ډېر سخت خفه شو اوس جواب ورنکړه نو تاسو ته ویل دي چې نرم دل شان ته ډېر د دې قصو سره به کار نو بس غل خپل کور تراغه زنانو ته واقع ویل چې تاسو خبره وشو هغه ورته چې کوم د غوسه شو چې دا خو په نه بیان او یا به جواب کړي وي خیر خبره لا دوه سورز شماري چې نن یو ورځ پورا شو دویم ورځ پورا شو دریم ورځ پورا شو په دریم ورځ باندې تقع عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي ز مکه مکرمه بیت الله شریف ته ورننه وتلم دا رؤسا بیا ناس ته دغه خپل ډاله راغونډه کړي دا او د اسلام په خلاف باندې چې کم دی د سیسه جوړي زنه سي غلې روانو مې ریدم چې اوس خونن دریم ورځ ده که چرته زمانه د خور دا خوب رښتیا نشي بیا خو بغټه مسله جوړه شي او بیا دغه خط لیکي او داسې بیا بد نسبتونه کوي بنو عبد المطلب ته سخفو زه سټیم پکې تیر نو په دریم ورځ باندې چې دغه یو کس را روان شو دیوس ما ته خبر ته چل جوړی دا ابو جهل دله ما سره خبر یړی یو کس چې شروع کړه کم بدحا مقام چې یاد کړو په اقا مقام باندې یو سړی دی چې په اوخه باندې سور دی او د اوخه را پوزه چې کم دی کټ کړی دا د اوخه زخمی کړی دا خپل هغه کمیسي تیری کړی دی او د بدحا مقام نه چغي وایي چې اهل مکه ولو اوزي خبردار اوزي په دې ورځو کې دنه چې کم دی jihad ته وځي او جنگ ته وځي بدحا مقام نه چغي شروع کړي خلک حیران دریان ودرېدل چې دا کم نه دا کیسه جوړه شوله بیا مسجد حرم تراغه مسجد حرم کې چې کوم د چغې شروع کړ دي چې خبردار اوځي جنگ طرف ته جنگ تیار دی دا د کسته چې ابو سفیان را لګلې اوس را ورسېدو مکه مکرمه ته چلاړ شه مکه ولو ته خبر وېسا چې قافلې د تجارتي نیولې په مدینه منوره کې او کداغه سبندوبس مو نه کو خبره خراب ده بیا غ جبل ابو قبیس ته وختو آلته چې کم د چغې شروع کړي چې اے مکه والو جنگ طرف ته چې کم د اوځي پدې ورځو کې دنه عباس سے فرمایي چې علم یې غا تسلی وشوله چې او زما خور چې کم خوب لیدلو
هغه خوب رښتیا شو. ابو جهل خو دویمې خبر ته بیا تیار نه شو چې یاره څه وشو څه ونه شو، تاسو خوب رښتیا شو که دروغ شو. بس دی خاموش پاتې شو، په دغه جنګ په هغه مسله باندې شو. بیا یې دا مشران راغونډول، اوس په څه ترتیب کوو. دیو د هغه ځای نه خپله قافله برابر کړه او مشري د دې قافلې د دغه طرف نه د جنګ د دې دستې د مکې مکرمې نه چې راوتله دا ابو جهل په خپل سر باندې واخیستله، مشر یې دی وټاکه. د هغه ځای نه د دیو هغه قافله را روانه شوه. دلته هم نبی علیه صلات وسلام هغه خپل یو څه چند صحابه کرام 314 صحابه برابر کړي دي، هغه په دغه قافله باندې حمله وروړي کوم چې د ابو سفیان قافله ده. دیو چې کله وتل مسلمانانو سره په دغه وخت کې هیڅ اسلحه هم نه وه، د جنګ سامانو سم برابر نه و. د دوی سره اویا وخانو په هغه اویا وخانو باندې دا 314 کسان، دا خو نه راځي، خو ډېره غټه مشکله خبره وي. نبی علیه صلات وسلام سره 2 صحابه کرام په اوښ باندې وو، یو ورسره حضرت علي رضی الله عنه، بل ورسره مرصد ابي مرصد الغنوي. دا 2 صحابه کرام د نبی علیه السلام سره په اوښ باندې وو. نو کله دیو هغه اوښ ته چې کم دی ورخیږي، کله مبارک ورخیږي، بس په دغه طریقه باندې عمر رضی الله عنه چې کم اوښو، نو عمر رضی الله عنه او بکر رضی الله عنه او 2 صحابه کرام نور دا په دې اوښ باندې روان شو. 4 کسه په یو اوښ باندې، 4 خو په یو ټایم باندې وړل پکې مشکل. لکه دا اوښ بیا چې کم دی راونولم پکاري، دا پړنو نیول دا خو داسې لارې ورته ښودل غواړي. په دغه طریقه باندې د دوی خپل لښکر چې کم دی هغه روان په یو ځای کې نبی علیه صلات وسلام پړاو واچولو او د اوبو په درک باندې، ځکه د عربو په سرزمین کې اوبه ډېرې زیاتې کمې دي، انتهایي زیاتې. د اوبو په تالاش باندې کسان ولېږل، حضرت علي رضی الله عنه څخه بعضې نور صحابه کرام. نو هلته یو 2 کسان مونده کړه، هغه یې راوستل نبي علیه السلام ته. نبی علیه صلات وسلام مبارک په دغه ټایم باندې په مانځه ولاړو. علي رضی الله عنه تپوس کوي د کسان چې تاسو څوک یې؟ نو دوی ورته وایي چې موږ د قریشیانو د مکې غلامان یو. او د علي رضی الله عنه فکر دا و چې دا د ابو سفیان کسان دي، خو دوی موږ ته مطلب دا خبره نه پټوي، دروغ راته وایي. نو ده وواله، خو سخي وواله، داسې وویل چې بس د ګرځېدو نه یې ویسته. بیا دې تپوس کوي وایي تاسو د چا کسان یې؟ هغه ورته وویله موږ د ابو سفیان کسان یو. بس د پرېښودل. نبي علیه صلات وسلام چې سلام وګرځو، د الله بندګانو چې رښتیا یې درته وویله ووال، او چې دروغ یې درته وویله پرېوښودل. دا وایي د قریشیانو کسان دي، د قریشیانو د مکې غلامان دي، دا د ابو سفیان کسان نه دي. تپوس ته نبی علیه صلات وسلام مبارک کوي، وایي دلته به خوا او شا کې خو څوک کتلي نه دي، بس یو قافله وایي کتلي ده. جواب داسې ورکوي، خو ډېر تعداد باندې روانه ده. داسې مبارک ورته فرمایي څومره تعداد دی؟ دا کسان ورته وایي چې موږ ته خو داسې تعداد نه دی معلوم چې څومره کسان دی، خو یو قافله را روانه ده. نبی علیه صلات وسلام مبارک ته فرمایي وایي د ورځې څومره اوښان حلالوي او خوري؟ دا کسان ورته وایي چې یا 9 اوښان حلالوي او یا 10 اوښان د ورځې حلالوي او دا خوري. او نبی علیه السلام ته اوس اندازه لګوي. صحابو ته فرمایي وایي دا د 900 نه واخله، د 1000 کسانو په دې منځ کې ټولېږی دی. د 900 والا د 1000 کسانو، لکه دا یو اوښ چې کم دی په 100 کسانو باندې تقسیم کړه، یا 9 کس اوښان به حلالول یا به 1000. نو هغه چې تعداد د 1000 کسانو کې نه. په دغه طریقه باندې د دیو دغه کسان د اوبو په تالاش باندې ځي تورل. نو الته کې اوبه چې کم دی را ډکې کړې، دغه ځای نه روان شو. ابو سفیان تپوس کوي هغه خوی ولا نه اوبو ولا نه وي، دلته څوک تاسو لیدلي دي ناشنا کسان؟ هغه ورته وایي چې موږ خو څوک کتلي نه دي، خو یو 2 کسان راغلي او خپل هغه مشکیزې څه کمې ورسره وي، د اوبو لوښي هغه یې ډک کړل او د مخې سره لاړل. ابو سفیان ورته وایي په 100 ځناور باندې راغلي وایي په اوښ باندې سواره راغلي. نو دی اوس د اوښ هغه ګندګي چې کومه ده هغه پچې وغیره هغه ګوري. د دې نه اوس اندازه لګي چې دا څوک دی او د کم ځای دی، ځکه داسې خو نوره پته نه لګي چې دا د مدینې منورې نه نبي علیه السلام راوتی دی. هغه چې وکتل هغه پچې د اوښ په هغې کې د کجورو دا بمبتې پرتې وي. د هغه بمبتې نه دا اندازه ولګوله وایي دا د مدینې منورې کجوري دي. بس هغه ته پته ولګېده چې دا د مدینې منورې کسان دي، ځکه دا اوښان د مدینې دي او د مدینې منورې د کجورو هغه بمبتې پکې وي. دا اندازه ولګوله او دا قافلې چې کومه ده دا په یو بل سایډ باندې روانه کړه، په ګس طرف د مدینې منورې د بدر د کوی چې کوم مقام په هغې روانه کړه.
نو چې بغس طرف روانه کړه نو لار خو دیو بدل کړه په کوم لار چې مسلمانانو روانو لار دیو بل کړه دته چې اندازه ولګېدل چې ما خو لار بدل کړه او مسلمانان چې په کوم طرف په مار روان دي ما خپل قافله بچ کړه د غوی د حملې نه نو هغه ته ابو جهل ته څوک ورولېګو وی تاسو د مکی مکرمین مروزی ځکه تاسو کومه حمله کول غواړئ نو تاسو خو د خپل قافله بچ کول غواړئ کنه چې دې کې کسان مړ نشي معلوم ته نقصان ورونه رسیږي هغه مالونه اسې هم بچ شول هغه کسان اسې هم بچ شول ولی بچ پاتې شول ځکه چې مالار بدل کړ مسلمانان اوس په موږ باندې حمله نشي کولای بس تاسو مهرباني وکړئ د مکی مکرمین مرزي جنگ ختم کړئ بل یو کس پس هم چې کم د سوال جواب ولېګل ابو جهل څه ته وایي کنه پلار د جاهل د جهل پلار اي نه اوس چرته کیږي موږ راوتی یو اوس په موږ خامخا ځو بدر مقام ته او د بدر مقام ته موږ حاضری کوو دلته کې به د دیو داسې یو میله لګېدله په کال کې یو کارته اوس دغلته به یو غټه میله کوو شرابونه به پکې څکو او ډولکي سورني به پکې وهو دغلته به چې کم دی خوراکونه کوو وخان به پکې حلالو 3 ورځې به دغلته تېرو که څوک راغی جنګ ته جنګ ورسره کوو که څوک جنګ ته رانغی بس بیا به د هغې نه وروستو راځو داسې چېرته اوس موږ واپس کېږو دی ورته ډېر وویله چې مه راځئ بلې طرف باندې بس تاسو هغه قبیله بد شوې ده او تاسو د مکې مکرمې نه خلک مه راوباسئ بس دی په هغه ونه منل د هغه ځای نه چې کوم دی د هغه د قافله روانه شو دی خو د نبي علیه صلات وسلام مبارک قافله هم د دغه ځای نه ووته په لاره کې یو کس ورته مخې له راغی نبي علیه صلات وسلام د صحابو ته تپوس کو چې تا خو څوک کتلي نه دي که نه نو هغه ورته څه بعضې خبرې وکړلې نو بعضو نه انکار وکړو چې ما ته فتح نشته دی صحابو ته راوړاندې شول ای فلانیه الله تعالی په دې رسول باندې سلام وکړه که نه نبي علیه صلات وسلام مبارک ته آمنے سامنے ولاړو که نه دی ورته وایي په تاسو کې رسول هم شته څو درته پته یا وایه نه وایه انکار کوي په تاسو کې رسول هم شته څو صحابیان ورته فرمایي او بالکل دا د الله پیغمبر دی موږ سره دی دغسې د کافرانو په خلاف باندې جهاد غزا دی دی راوړاندې شه وایي که دی په رښتیا پیغمبري زه به یو تپوس کوم که د هغه تپوس جواب یې راکړه بس د ده پیغمبري زه منم او که د تپوس جواب یې را نه کړه پیغمبري نه منم دې سوال ته لږ فکر کوئ پزول تپوسونه ګوره دا نه دي پکار په دې پزول تپوس کې ورته بیا داسې جواب میلاو شي چې بیا په حیران چې خدای پاکه دا سوال مې د سره تپوسلی نه هغه مفتي چې کم چا نه تپوس کوي که هغه مفتي څه نه څه حیا درنه وکړي او دا خبره درنه پټه وساتي ته به بیا وایې چې ما ته یې مسله واضحه نه کړه بیا به دې خفګان راځي او که ته مسله واضح کوي نو ګوره ستا پکې شرم راځي بیا نو بعضې تپوسونو ته لږ فکر کول پکاري چې دا تپوس خو زه کوم خو دا د تپوس برابر دی او که نه دی لکه د بني اسرائیل غوندې کې تپوسونه که نه بس دا غوا به څنګه وه او دا جوتي ده او که نه ده دا هلکه خو بس غوا راونیسه امر د تش کړی شوی دی مفسرین فرمایي حدیث پاک کې راځي چې څه قسمه غوا هم دوی رانیولې وی او ذبح کړی وی کار به اختیا پاک کړی وی خو دوی په ځان باندې تپوسونه اوږده کړه او دغه رنګې موږ ته په حدیث پاک کې هم راغلي دي چې ګوره حلال دا ښکاره دي حرام دا ښکاره دي بس الله او رسول چې د کومې خبرې نه خاموش پاتې شوي دي د الله نه هیر نه دي په هغې پسې ورپسې کېدل بیا نه دي پکار کنې بیا به ته مسله ورانه شي بس دوی خو تپوس مقصد راوړاندې شو وی ای د الله رسوله وایه که ته د الله په سچه پیغمبر یې وی زما د دې اوښې په دې خېټه کې څه دي دا اوښی بلار به وایه که ته په رښتیا پیغمبر یې صحابه خو په نبي علیه السلام باندې عاشقان ایو راوړاندې شو وی دې پرېږده د الله رسول وی زه درته جواب در کوم چې ستا د دې اوښې په خېټه کې څه دي وی تا د دې سره زنا کړې نعوذ بالله او دا هغه زنا نه چې کوم دی د دې بچیو نطفه دی دغه ستا د اوښې په خېټه کې پراته دي هلکه دا تپوس دې ولې کوو که دا تپوس تا نه کولی خو تا ته به جواب نه میلاوېدی داسې که نه او ستا هغه راز به نه اوټ کېدی صحابه دومره په الله او په رسول باندې مین خلک صحابه یو صحابي فرمای چې موږ به په کور کې ناست وو د خپلو